بسم الله الرحمن الرحیم. بیگانی سبق کې مو د مصدر مشتق جامد معنی خیلی و. اوس مخته خبره کوي باب اول در بیان صیغ. اول باب د صیغو په بیان کې ده. صیغ د صیغه جمع ده، صیغه واحد د مفرد د صیغې جمع رسی. صیغه صیغان، صیغه صیغتان صیغون. مشتمل بر دو فصل. دغه باب کې بیا دوا فصلونه دي. فصل اول در گردانهای افعال. اول فصل د فعل ولا گردانونه کې د در ورکې د گردان ها، گردان یو تیل شي. گردان ها څه کله ها سره اخر کې ولګي ها الف ها ی وسره ولګي وګدای کا ګولی وي بیا جمع نه جوړ شو پرسې کې. در گردان های افعال دی فعلون ولکم گردنونه جوړی کی ما کې دا باب دا. فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد برسه وزن آید. خاصی د فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد ونرسی دا درې وزنونه اسونه خبره. مفتوح العين رسی، مکسور العين رسی، مضموم العين رسی. لکه فعل وزن دا عین کې دي چې شد فتحه ده. دویم وزن دا غزه کې به کسره وي. دریم وزن رسی غزه کې به پیش وي زما وي. بس درې وزنونه سون دي فاع فاعي فاعو نور لخ ما ده فاعل فاعل فاعل. درې وزنونه شول مسره. خدا درې وزنونه رسی دي سره مضارع به څنګه رواله د کومه څه مزید مفتوح العين ده فاعل دي سره درې قسمه بندي مضارع رسی. یفعلو فتح سره رسی مفتوح العين لکه فتح یفتحو. نمبر دو مکسور العين او سره رسی ضرب فعل یضرب یفعل. نمبر تین مضموم العين او سره رسی نصر ینصر فعل یفعل. دا مزید کله مفتوح العين او مضارع سره په درې قسم رسی. بل دا مسره مزید سا مکسور العين دا عین ته بکسرای لکه فاعل ده. د سره دوا قسمه بندي مضارع رسی. صرف دوا قسمه لکه سمع فاعل ده کنه د سره مفتوح العين رسی لکه يسمع يفعل. بل سره مکسور العين رسی حسب يحسب فاعل يفعل. بس د سره دوا رسی. کله ماضی مفتوح العين بیا سره درې وړ رسی مفتوح العين مکسور العين مضموم العين. کله بیا مکسور العين وي بیا سره دوا قسم رسی مفتوح العين مکسور العين مضموم العين وسره نه رسی. دریم وزن دی ماضی ولت شده فاعل عین بنی به پیش وي دي سره صرف یک یو وزن رسی مضارع یا يفعل لك کرم یکرم. بس دا درې وزنونه شولو. وشتول اندا خبره خای فعل لکه وګوره زوره بالا کنه. بل فعل د دویم نمبر لکه چون یسمع سمع دي سره مزي شوله. فعل د بل دي سره مزي کرو مارسي. بس د درې وزنونه فعل فاعل فعل د درې وزنونه شولو. مضارع کې وسره صورت درې وسره او دوا بل سره پنځه شو یو بل سره شپږ شول. وګوره و مضارع معروف فعل دی فعل ولا سکوم مضارع د کنه گاهی يفعل اید کله کله د یفعلو شي لکه نصر ینصر. وگاهی کله یفعلو یفعل د جوړ شي لکه ضرب یضرب یفعل. وگاهی کله یفعل یفعل لکه فتح یفتح. و مضارع فاعل دی فاعل ولا مضارع سورسی دوارسی صرف گاهی یفعل اید کله کله د یفعل لکه سمع یسمع. وگاهی یفعل لکه حسب یحسب. و مضارع فاعل سعين بن زما یغول مضارع شرطی یفعل اید و بس صرف اند یک یورسی یفعل لکه کارو ما یکرمو. خدا شپیگ وزنون مسراسل شلو. و مزی مجهول از هر سی وزن بر وزن فعل آید. خاموس را مزی معروف کی درې وزنونه جوړ شلو.
یو کې عین باندې فتحه و بلکې کسره و بلکې ضمه و دیڅ کم ماضی مجهول ونه جوړي معروف نه مجهول بیا ورکې سره تپوس ضرورت شته نه ټول د فعل په وزن باندې رسي ټول فعل بس فعل لکه اوس ګوره سمع د دې نه به سمع یای حسب د دې نه به ما حسب یای ضرب د دې نه به ما ضرب یای فتح د دې نه به ما فتح یای دیڅ و ماضی مجهول از هر سه وزن د هر درو وزنونو نه بر وزن فعل آید دی فعل په وزن رسی و مضارع مجهول مطلقا بر وزن یفعل خاصه کې مضارع ولا وزنونه ډیر جوړیدل کله به مفتوح شو کله به مکسور شو عین مانځي کله به مضموم شو دی که مجهول جوړي مطلقا بس هیڅ ور کې خبره شرط نشته ډایرک یفعل وزن باندې رسی خدوی څه کله د شیته تو طریقہ جوړه کا پس ثلاثی مجرد را شش باب حاصل شده نو ثلاثی مجرد پر شپږ بابونه حاصل شولو جوړ شولو ثلاثی مجردو کې د شپږ بابونه دا اصل اهم شای ده اندی سره موسیقي پیژندل غړو زته چویل څه قتل کوم بابونه رسی تو څه کله مضارع سره وکتل سی یقتلوا د قتل یقتلون باب نسوره انصرون شولو جلس یجلس د کوم بابونه شولو ضرب یضربو په وزن شولو بل د صيغه واخه سات ور جوړول شل ک کرما یکرم د س خپل بو د بل واخه د س قعود یقعد کس کرما ته لوړلو یقعد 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 یا بل د صيغه واخه لک بجلا یبجلو وسګور د ذکر خپل وزن جوړ شو جعل یجعل فتح یفتح په وزن جوړ شو جعل یجعلو خوسیت اولا بیان صيغ افعال اول بچکو دی افعال ول صيغه بخای و مشتقات کردمی شود بیا غنه بد مشتقات کول شي بعد ازی دی غنه تفصیل ابواب نمودا خواهد شد سوال بد سیو کو دی مزی یا دی مضارع ولا گردنونه بکو بیا ور پس مشتقات رسی مشتقات اسم فاعل اسم مفعول صفت مشابه اسم علی تل شي بیا غن آباد و شک و تفصیل دی ابواب نورا خایدتا خوس مخت اسم مزیرا 13 صيغه آید مزید پر دیار لس صيغه 13 در تل شي 10 منه ل 13 دیار لس حدیث کې کتابو لیل سی مزید دیار لس صيغه دی نور کتابونو کې خورسي سی مزید ول اسوار لس صيغه دي څه چالو شو اور کې خاتمه شو د سدي د پر خفه کېدو ضرورت نشته اصل کې تفعلان د مذکر حاضر تثنیه صيغه ده امداغه مؤنث د پاره رسی تفعلین تفعلان دوړ د پاره شوند استعماليږي ځکه وای ونه رو بسله دیار لس پوت شولې دیس ماضی را 13 صيغه آید مزید پر لا دیار لس صيغه استعماليږي خوز د تا ټول نوالی مزی ولا گردان خای اثبات فعل ماضی معروف یعنی مثبت فعل ماضی معروف فعل ماضی وی معروف ای مثبت ای منفی نه یغول دا گردان دا فعل فعلا فعلوا فعلت فعلتا فعلنا فعلنا بنه یا الف نون سره بیا خو جمع متکلم سره ټچ کیږي فعلنا ډایرک بس نون فعلتا فعلتما فعلتم فعلت فعلتما فعلتن فعلت فعلنا بحرکات ثلاثه عین صيغه اوله بحرکات ثلاثه عین کی تدری وړه صيغه د جوړول صحیح ده لکه دې کې فعل گردانو کو بل ځکه فاعل او نه جوړ کا فاعل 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 بل ځکه فعل فعل فعلوا فعلت د جوړیږي خامخ تیس اول درسی زدی فعل فعل فعلو سه صيغه اوله برای مذکر غایب است دا اول در صيغه مذکر غایب د پر رسی اول واحد اول ورکی واحد د پر رسی فعل اکثری کارو کو دویم کومه د فعل تسنیه د تسنیه د پر ده فعلوا صوم د دریم کومه د جمع د پر ده بعد ازادینا بعد سه صيغه مؤنث غایب است درې صيغه دی مؤنث غایبی ولدی بهمو
وضع پندي طریقې سره لکه فعلت کنه د یوې ښځې دپاره شو فعلتا هغه دوې ښځې کور وکړو فعلنا هغو ډېرو ښځو مختی بعد ازان بیا دغو درونه بعد سه صیغه مذکر حاضر است درې صیغې د مذکر حاضر دپاره د مخاطبه وتیل شي لکه فعلتا فعلتما فعلتم لیکن تسنیه خو د دې ولا تسنیه څه ده د فعلتما برای مؤنث حاضر نیز آیا د دو مؤنث حاضر د پاره راځي ځکه دوی صیغې وګڼله نه 14 په ځای 14 وګڼلې بعد ازا دینه بعد دوی صیغې څه کومې دي فعلتما یې ته ویلو فعلتی فعلتما کې د فعلتما سیا یورې تیر شولو دوی صیغې پاتې شوې فعلتی فعلتن ځکه یې څه دو صیغه مؤنث حاضر است دوی صیغې د مؤنث حاضر وشمره اول واحد پر دوم جمع دویمه صیغه جمع شوله تسنیه ولا خاصی مذکر سره شریکه ده بعد ازا دینه بعد بیا دوی صیغې څه کومې دي فعلتو فعلنا دو صیغه متکلم است دا متکلم د پاره کوم سره خبرې کې لکه تشویز ده کله غږیږي هغه ټیم کې متکلمونه جوړیږي اول برای واحد مذکر و مؤنث هر دو اوله سیاست د فعلتو دا مذکر د پاره استعمالیږي خزایل شي فعلتو مذکر ایل شي فعلتو ار دوړ د پاره استعمالیږي یو سړی د پاره یوې خزې د پاره و دوم برای تسنیه د دویمه فعلنا کومه ده تسنیه د پاره استعمالیږي چې مذکر او مؤنث وي لکه دوی خزایل شي فعلنا مودا کارو کو دوا سړی ایل شي و جمع مذکر و مؤنث جمع مذکر مؤنث د پاره هم استعمالیږي چې دوی ډېرې خزې یا ډېر سړی ایل شي دا کور مو وکړو او دا کور شو کو مو ډېرو سړی وکړو مو ډېرو خزو وکړلو